ذكرى ذكرى شير ارجع يا ديت خذ داور ورا ورا وانا قلت يا جشات ورا وانا قلت كوارا مين السلام عليكم هلا لنا تول بجورا ورواجاس او ويلكم باك تو كندهار نو كندهار تشرغ لاس مش ز کابل را کلو نو پنځه بجې وې د مازګر نو چې را روان سو ټول شپه مو سفر وکړ نو سار تقریبا څو پنځه بجې وې کندهار ته نه زابل ته را ورسېدو نو دغه ځای څخه بیا وروسته بیا مازګر را دو نو پر لارې توره شپه وه په دې خاطر مو بلاګ درته ونه کړ نو اوس هم را ووتو د زویا او د ذکرا سره د جمعې مازدیګر د عینومېن نه کړي نو د دې به یو ګړی زویا او ذکرا دی هم دا ډېر وخت نه و راوتلي تفریح نه وه کړې نو د دوی سره به یو ګړی موږ هم خپل ساتیری وکړو نو یو ولاګ درته جوړوو تاسو دا ولاګ را سره تعقیب کړئ دې چای مو هم راخیستې دي او دی دغه کې ذکرا ذکرا باي باي وکه باي باي وکه چیر راغلی یې دغه ده عینومېن جمعې ورځ بیا باندې بیا نسبتا نورو ورځو ته په عینومېن کې رش څه زیات وي خصوصا بیا مازګر مهال پس له زیات ستړیاو د ډېر سفرو او ګرځېدو څخه کندهار کې د آرام چای چې نو خوبونه مو سره پوره کړل تقریبا دا دوې شپې او دا دوې ورځې کېږي چې ښه آرام وکړئ نو سیستم بېرته سره نورماله سو دغه د دې دواړې ناستې دي په چوکۍ کې داسې خوند یې پر اخیستی د ذکرا زویام زویا خوند درکوي څه شي خوند درکوي ګرمي خو به نه وي ذکرا تا ته خوند درکوي ذکرا هغه په واریا ته ځې دلته ځې درځه به دا په واریا ته یو وار نږدې وار ولم راځه لایټونه مو ولګېدو ښه ښایسته رڼا ذکرا چیرې ځې راځه راسه هله زویا هم پسې راغې چیرې ځې دا په وارې دې ته خو زه دا وروولم تمور ځې څه شي د زویا دا څه شي دا ذکرا خوند کوي فواره ده ماشاءالله شیان ته بیا دا ښه خوند ورکوي ذکرا ذکرا ما ته وګوره واخه پشي وګورئ چیرې راغلې ګوره ونه غورځېږه شاته ګوره ونه غورځېږه شاته ګوره څه شي کوې ذکرا دا څه شي ده کواره
ما وذكرى ولاړې فوارې دې ته ډېر ښایسته خوند ورکوي. نو د کندهار هوا نسبتا د اختر مخکې بیا هم سوې ده، ښه خوند کوي. زویا ګوره ونه غورځېږې ښه باي باي ځو. ذکرى ذکرى ګرځه ځو بالا ښه ګرځه راځه راځه وينيه. دي ته مې د فوارې چکر ورکړ، یو ګړی به لاکښېنو. دغه ساحه کې داسې خاص غوماش هم نه وي، نو سړی ورته کښېنستای سي. نو بیا به وروسته ځو د خیره سره کور ته. خوند یې درکوي ذکرا؟ دغه د کندهار ښار ماښام خصوصا د عینو مېنې بس، نو خلک د وتلو په حالات کې دي. موږ هم روان شو، بس سوکه سوکه به ولاړ شو کور پر طرف باندې. دا ستا د کندهار ښار ماښام به سره وویني. کندهار ښه خوشحاله خلک دي. دې خوا برق نشته، بس توره شپه سو بیا به کور کې سره وینو. چیرې ځې؟ چیرې ځې زویا؟ څنګه مې دا مخ سیټ ته سو اخستی؟ اوا خیر سره را ورسېدم. دا د باندې ساحه او د جمعې ورځ مې در باندې ولیدله. نو خدای دې وکړي چې ستاسو لاک خوښ سوی. د خدای په امان ښه وخت. بای بای.